نشم خبر ژوندونه ستا په لذتونو باندې، ګرځم یوازې د خپل ښار په سړکونو باندې. د خپل سپېڅلي زړه د رضا ورمه څه وکړمه، ځان غولوم شیرینې ستا په تصویرونو باندې. نه یم خبره چې آخر زه د کوم لذت دپاره لاس تېروم د ستومان کور په دیوالونو باندې. نه یم خبره چې آخر زه د کوم لذت دپاره لاس تېروم د ستومان کور په دیوالونو باندې، چې پکې نه وي شنه بنګړي، پیزوان او شنه خالونه، اور خو دې ولګي په داسې بازارونو باندې. خوب کې مې ولیدو د شپې جانانه ستا خد و خال، ایمان مې راوړو د قرآن په آیاتونو باندې، ایمان مې راوړو د قرآن په آیاتونو باندې. اسمان و د اسمان نه ښاپېرۍ را کوزېدله، زما دپاره ځمکې ته سپوږمۍ را کوزېدله. مشنګه دنګه بنګه و خماره ترې څڅېدلو، له بامه لونګینه لیونۍ را کوزېدله. څو ځله ورته مړه ورته څو ځله ژوندی شوم، د هغه غره له سره چې کوچۍ را کوزېدله. څو ځله ورته مړه ورته څو ځله ژوندی شوم، د هغه غره له سره چې کوچۍ را کوزېدله. له مخامخ ګودره په شرنګا وه را روانه، تر واورې تکه سپینه وجینۍ را کوزېدله. زه مړه له خپلې ډېرې خوشحالۍ شوم په وصال کې، چې غیږ ته زما ښکلې هوسۍ را کوزېدله، چې غیږې ته زما ښکلې هوسۍ را کوزېدله. موړ مې په خوږو خوږو خبرو کا، ډکه مې لمنه په سندرو کا. پورې اور د زړونو په یادونو کا، پورته څو ټپې د مسافرو کا. واړوه خمار زلفې را واړوه، جوړه تماشه ستا په منترو کا. یو ځل خو غمونه ټول ترې وڅنډه، لږ خو د نظر په مرورو کا. یو ځل خو غمونه ټول ترې وڅنډه، لږ خو د نظر په مرورو کا. مخ کړه لږ د زلفو په څادر کې پټ، بیا غږا د سترګو په خنجرو کا. نور به را پیدا شي هنرمند خیال، خوږ هنر پیرزو په بې هنرو کا. وشړه ایاز ستا له خیاله درد، مسته دا دنیا ستا په سندرو کا، مسته دا دنیا ستا په سندرو کا. ما ته جومات معلوم دی، ما ته مناره د جمال، ما سر تر پایه د ویلې سپاره د جمال. چې شوم راویښ ګریوان مې څیرې تر لمن پورې وه، په خوب مې ولیده یوسف که ستاره د جمال. په یو نظر مې نورو د دواړو سترګو وبایللو، زما په وس چرته پوره وه ننداره د جمال. پکې همه هورو زبورو د محبت ویلی، پکې همه هورو زبورو د محبت ویلی، لاندې ولاړ و لیوني تر چوباره د جمال. په څیر د تږي بیابان یم سره توری ولاړ، ایاز خلاصه په ما نشوه فواره د جمال، ایاز خلاصه په ما نشوه فواره د جمال. اوښکې بیا څپې څپې را باندې ووري، څراغونه او ډیوې را باندې ووري. دغه شپه ده له جماله زیږېدلې، چې سحري او آینې را باندې ووري. بیا روان له مرور موسم سره یم، وسوسې لکه سایې را باندې ووري. جدایۍ ستا په لوګي کې په ما دلته، تنهایانې د کمرې را باندې ووري. را پیرزو یې لازواله خوشبویي کړه، تورې زلفې دي که شپې را باندې ووري. پر وجود مې د سراب لوګی چاپېر دی، د دیدن تږې لمبې را باندې ووري. نه لمن چا له سندرو ډکه راوړه، نه بدمستې پلوشې را باندې ووري، نه بدمستې پلوشې را باندې ووري. مځکه به نه وه اسمانونه به له ما سره وه،
عشقه ستا واړه محرابونه به له ما سره وه. ستا په فراق کې هم د وصل په حجره کې ومه، نه به وې ته خو ستا زخمونه به له ما سره وه. د سپین سحر ټول راحتونه و له تا نه چاپېر، د وخت دا ستړي ماښامونه به له ما سره وه. له تا سره به وه مستي خدا مځکه به نه وه اسمانونه به له ما سره وه. عشقه ستا واړه محرابونه به له ما سره وه. ستا په فراق کې هم د وصل په حجره کې ومه، نه به وې ته خو ستا زخمونه به له ما سره وه. د سپین سحر ټول راحتونه و له تا نه چاپېر، د وخت دا ستړي ماښامونه به له ما سره وه. له تا سره به وه مستي خندا و ناز واده، اوښکې ډیوي او څراغونه به له ما سره وه. ستا پر وجود به ګډېدل د سرې او شنې رنګونه، سوي لوګی لوګی وختونه به له ما سره وه. ستا پر وجود به ګډېدل د سرې او شنې رنګونه، سوي لوګی لوګی وختونه به له ما سره وه. زه به بیا هم له تا سره وم محبته زما، په ما چاپېره دیوالونه به له ما سره وه. ډکه لمن به د ګمان و د جانان په نښو، یقینه ستا ټول سرابونه به له ما سره وه. ځکه مې شنه کړلو د مینې په ورغوي باندې، ګلدان و تا سره ګلونه به له ما سره وه. ځکه مې شنه کړلو د مینې په ورغوي باندې، ګلدان و تا سره ګلونه به له ما سره وه. ګلدان و تا سره ګلونه به له ما سره وه. خوند شیریني په کومه لوري د وختونو نه ځي، سوکه سوکه رڼا زموږ د سحرونو نه ځي. ولې ستومانه مازدیګره د زندګۍ پاتې شوم، خوشبويي هغسې د دې کلي د ګلونو نه ځي. که پرې سکروټې د بمونو او که ووري کاڼي، پردي جنت له څوک د خپلو دوزخونو نه ځي. څنګه په منډه دي د ویرې له وسواسه خلک، څنګه په منډه دي د ویرې له وسواسه خلک، په کډه چرته له سپیرو سپیرو کورونو نه ځي. بیرته شړي شاید د وصل خاپیرۍ له کلي، فراقه بیا د تورو لوګي له تعویذونو نه ځي. ایازه څرنګه شوې ګونګې هغه ستړي چیغې، شور خو هغسې د غلیم د زنځیرونو نه ځي. شور خو هغسې د غلیم د زنځیرونو نه ځي. دا و کومې المیې ته ګورم ژاړم، مرورې زمانې ته ګورم ژاړم. په زخمونو کشیده زما کلتور دی، وینې وینې قافلې ته ګورم ژاړم. د زړګي د ارمانونو په هجوم کې، یوې بندې دروازې ته ګورم ژاړم. له بې حسه ګونګ تابوت سره ولاړ یم، که په وینو سرې سایې ته ګورم ژاړم. ته په چیغو یې و خپلې آینې ته، زه و خپلې آینې ته ګورم ژاړم. ته په چیغو یې و خپلې آینې ته، زه و خپلې آینې ته ګورم ژاړم. پر وجود یې تور لوګي د وحشت ګرځي، ویرېدلې بتخانې ته ګورم ژاړم. د شیدا سوې سندرې ورته وایم، د خوشحال و مقبرې ته ګورم ژاړم. وایه بې زیري انقلابه، شونډې ورپوه، خوشبويي دې رانه وړه ګلابه، شونډې ورپوه. ستا په دې سرو غرمو کې هغه سرور نه وینمه، ستا لیونتوب کوم دی سرابه، شونډې ورپوه. بېقراري دې چېرته مړ نه کړي ژوندونه زما، ډک یې له کومه اضطرابه، شونډې ورپوه. ای په وریځو کې نهامې خاپیرۍ د جمال، ستا ولیدو ته یم بېتابه، شونډې ورپوه. نه دې شوخي وینم نه شور ستا د څپو اورمه، مستي دې څه شوله دریابه، شونډې ورپوه. له ما سره به آخر کومه دښمني ولسته،
لما بچی ورک دی سیلابه شونډې ورپوه لما سره به آخر کومه دښمني ولستا لما بچی ورک دی سیلابه شونډې ورپوه وخته په ځمکې نه تمام خزان له کومه راغلی اوس دیدنونه شو نایابه شونډې ورپوه آیا زه نه د تنهایي زما د ژوند علامت ستړی ستومان یم بې عذابه شونډې ورپوه ولې په دومره محبت را سره غاړې وتا یوه سایه په عقیدت را سره غاړې وتا را سره بیا به کومه لوبه کوي نه یم خبر فضا په څومره مصلحت را سره غاړې وتا ته وې یا ښکلې ښاپېرۍ را باندې وغوړېده که سپاره د مروت را سره غاړې وتا دا چې چاپېر شو رانه شاوخوا لوګی د هجر شاید بلا د مصیبت را سره غاړې وتا چې مې پر مخ د محبت چینې را وبهېدې بیا آینه ستا د صورت را سره غاړې وتا چې مې پر مخ د محبت چینې را وبهېدې بیا آینه ستا د صورت را سره غاړې وتا دا ټول وجود مې د سپرلي غوندې شو تر او تازه سپوږمۍ اخر د کوم جنت را سره غاړې وتا ما چې مخ واړو آیا زه له ثوابه څخه بیرته ګناه د خپل لذت را سره غاړې وتا بیرته ګناه د خپل لذت را سره غاړې وتا زما د پاره یې عجب حساب کتاب ایښی و وخت خو ژوند هم ماته په څیر د یو سراب ایښی و وم بې ازاره بیا یې هم زما د مرګ لپاره بې وخته وخت راته په لاره کې عذاب ایښی و د چا دپاره مې بهیږي له دې سترګو چینې د چا دپاره مې په ذات کې چا دریاب ایښی و ما د بازار د ډېر هنک له ډېرې ویرې څخه پر بیابان مې بې تعبیره غوندې خواب ایښی و زما په شان به هر سړي ورباندې چوف کړو درود ما په شوکیس کې محبت ستا د محراب ایښی و ما به په نښه کې د اوښکو ستوري تاله در وړه او تا به ماله په زوزانو کې ګلاب ایښی و ما به په نښه کې د اوښکو ستوري تاله در وړه او تا به ماله په زوزانو کې ګلاب ایښی و لمن یې تشه د بهلول د کچکول غوندې ولا نه یې په بخت کې بد او نه یې څه ثواب ایښی و د اذان غوندې لمحې وې د دعا غوندې موسم و را سره هم رقصه شپې وې یو جدا غوندې موسم و تږی تږی بیابان و بار پر سر زما اسمان و تږي تږي سلسلې وې لا دوا غوندې موسم و په یو ویړ ګمان آباد کې وم ولاړ د چا په یاد کې د لوګیو قافلې وې ناروا غوندې موسم و وم غلی په خپل ذات کې په دې دومره کائنات کې راته هیلې مړې پرتې وې بې صدا غوندې موسم و مړ وم پروت په یوه لاره کې زندګۍ ستا په بازار کې خلک چوپ زما نارې وې د فنا غوندې موسم و شور غوبل و د انجونو او یو باغ و د ګلونو د خوبونو پلوشې وې د ښکلا غوندې موسم و د رنګونو په یو سرای کې جزیره و په یو ځای کې او بدمستې تماشې وې بې بها غوندې موسم و دف د ښکلیو د یو خیال و همه ښار جمال جمال و د لاسونو چکچکې وې د ځلا غوندې موسم و لاجوابه ښاپېرۍ وه که د غرونو غرڅنۍ وه له شیدو یې جوړې پښې وې د بیدیا غوندې موسم و ستا د ستړې جدایۍ په احتساب کې درود وایمه د مینې په محراب کې
بې هدفه یو سفر د ژوندانه دی مرور یم له ځانه په سراب کې د لمن شرنګا دی اورم قسم دی تعویذونه مې دي ایښي په کتاب کې د لمن شرنګا دی اورم قسم دی تعویذونه مې دي ایښي په کتاب کې لیونی یم خد و خال دی پکې غواړم بیا ولاړ یم د هجر په تالاب کې ټول وجود مې د فراق په لختو شین دی او راګیر یم په دا رنګه عذاب کې لیونتوب دی د مستۍ یو کیفیت دی وینم خدای اسمانه ستا په شنه دریاب کې تاسو دواړو محرویانو زیږولي څه توپیر وخته په تاو په ګلاب کې د اوښکو د شبنم نه جوړومه څراغونه دا ولې په دې سترګو کې ساتمه څراغونه ژوندونه یوه نوې تماشه جوړول غواړم هندارې ماتومه څراغونه د ځمکې په لمنه باندې ستوري لګومه اسمانه ستا وکلي ته دروړمه څراغونه وحشت د تورو شپو یم شاید دومره ویرولی په سپینه ورځ لګیا یم لټومه څراغونه غبار لرې کوم د زمانې له دې سحرې نه په مینه ځکه پاکومه څراغونه شاید چې زه تیاره د تیارې غوندې لیدل غواړم د شپې نه شاید ځکه ټولومه څراغونه زه کله خریدار له سره وم د رڼاګانو د څه دپاره بیا بیه کومه څراغونه زه کله خریدار له سره وم د رڼاګانو د څه دپاره بیا بیه کومه څراغونه لیمې مې خاورې ډکې له ډیوو درته راوړي په جسم دې د اوښکو تویومه څراغونه څه به یقین ستا په روښانو محرابونو کوي څوک چې باداره اکتفا په ماښامونو کوي که د زولۍ له رڼاګانو ډکه راوړه ژونده د شکر رقص به خلک ستا په څراغونو کوي شاید د ځمکې له شکمه زیږي شر او فساد ماتم پرې ځکه شین اسمان په زنځیرونو کوي شاید د ځمکې له شکمه زیږي شر او فساد ماتم پرې ځکه شین اسمان په زنځیرونو کوي څوک به د ژوند له دې جوماته ماښامونه شړي څوک به ساتنه په دې ځمکه د لمرونو کوي هغه خو غواړي لیونی ستا د مړوند خوبونه هغه بیا صبر چرته ستا په تصویرونو کوي دلته اکثره بلاګانې تورې چغې وهي دلته به هیله څوک د نورو موسمونو کوي د یو بدمست غوندې موسم په انتظار دي خلک چې بیا دوا دلته د زخم زړونو کوي آیا زه څه ټکه لوېدلې په دې ځمکه ضرور واړه ښاروال پیل د خیر په اذانونو کوي واړه ښاروال پیل د خیر په اذانونو کوي ما ته بیرته په رښتیا لاسونه راکړه را ژوندی مې کړه هوا لاسونه راکړه ستمګرې بې خطا دې رانه چورو کړو زمانې ما ته زما لاسونه راکړه زه سندرې او شعرونه پرې لیکمه دوباره ما ته مولا لاسونه راکړه د یو بل په حال به وژاړو په چیغو راشه ژونده په ژړا لاسونه راکړه درنه لاړ نشمه وخته مرور یم په خندا لاسونه راکړه و دعا ته پورته څنګه کړم لاسونه بې اوازه بې صدا لاسونه راکړه د عبدالقادر په خواست قادره خدایه ما مجرم ته بې بها لاسونه راکړه زه ایاز یم مخالف د نفرتونو محبت ما ته ستا لاسونه راکړه محبت ما ته ستا لاسونه راکړه